حضور پاک مبارک چې کله مدینه منورې ته تشریف یوړ د دې زوړ نوم یثرب و سره بیماری او تکلیف ته وی نو په دې کې به په انسان باندې بیماری راتله او تکلیف به راته صحابه پکې ناجوړه شو تر دې حده پورې چې هغه حضرت بلال رضی الله عنه چې په مکه مکرمه کې په هغه ډېرې لویې سختۍ تېرېدې هغه به جړل او مکه به یادوله او د مکې غرونه به یادول او د مکې خوړونه به یادول او د مکې کافرو ته به خیرې کولې خدایه وي د مکې دا کافر ابو جهل امیه تباه کې وی مونږ یې د خشته ښکلې ځمکې نه د وابا ځمکې ته راوویستو نو حضور پاک مبارک دعا وکړه هغه دعا قبوله شوه وی خدایه د مکې دا بیماري د مدینې دا بیماری د مدینې منورې نه لرې کړي نو خوب یې ولید او بیا صحابو ته بیان کوي یو توره ښځه به برسرې بدشکله مې ولیده چې د مدینې شریفې نه لاړه جحفې ته وی د الله رسوله د دې تعبیر څه دی وی دا هغه وبا د مدینې منورې خدای پاک جحفې ته نقل کړه او دعا یې وکړه ډیره دعاګانې کړي دي اللهم حبب الینا المدینه خدایه موږ ته مدینه شریفه خوښه کې که حبنا مکه لکه څنګه چې مکه زموږ خوښه ده او اشد بلکې د مکې نه هم راته زیاته خوښه کې خدایه چې څنګه مکې سره زموږ مینه وه د اقسې د مکې په شان دلته زموږ زړه ولګی بلکې د هغې نه زیاته مینه م ورسره پیدا کړي او نور دعاګانې هم کړي دي چې یا الله په مکه مکرمه کې چې ستا څومره برکتونه نازلیږي د هغې دو چنده برکتونه په مدینه شریفه نازل کړي دو چنده او خدایه وی ابراهیم علیه السلام د مکې دپاره دعا کړې وه ان ابراهیم دعا لمکه هغه د مکې دپاره دعا کړې وه او خدایه زه ستانه د مدینې شریفې دپاره دعا غواړم کم برکتونه چې د ابراهیم علیه السلام په ذریعه په مکه مکرمه کې نازل دي خدای د هغې نه زیات برکتونه زما په دعا په مدینه شریفه کې نازل کړي حضور پاک فرمایي چې په ټولو ښارونو کې اخیري دوه ښاره به روانېږي چې یو مکه او مدینه ده نور ښارونه به مخکې روان شي او قیامت ته نږدې او اخر کې به مکه او مدینه روانېږي او دجال چې کله راشي نو د مدینې نه ګیر چاپیره فرشتې به ولاړې هغې به د مدینې منورې څوکۍ کوي هغې سره به اسباب او آلاتي چې دجال راځي هغې به یې وی مدینې شریفې ته به راورسي نو فرشتې به ورله مخ واړئ په بل طرف نو روان به شي وی دا مدینه شریفه هغه ځمکه ده چې دې ته به دجال نه داخلیږي اخره زمانه کې یو لوی کافر به راځي هغه ته دجال وی لوی کافر هغه له به الله ډېر لوی طاقت ورکړي او څه به خپل سحر وي او نظربندي به ورسره د دنیا دا خلق به ورپسې شي او خلق به کافر کی چاله به ډوډۍ ورکوي چاله به اوړه ورکوي چاله به غنم او دانې ورکوي او چاله به نغدې پیسې ورکوي او چې څوک یې تابع کیږي نو ابه کافري دجال ته به خدای وایي په دې ټوله ځمکه په دې دنیا به چکر لګی او داسې حالت به ورسره چې څوک یې نه مني هغې خلکو باندې به ظاهري لږ تکلیف راځي لوږه به پرې راځي د نبی کریم صلی الله علیه وسلم یو صحابي دی حضرت تمیم الداری رضی الله عنه هغه راغی او نبی علیه السلام ته یو واقعه بیان کړه وی صاحب زه چې د خپل وطن نه راتلم په کشتۍ کې سواره شو نو هوا د بل طرف نه راله او زمونږ کشتۍ یو جزیرې ته ورسوله په دې کشتۍ باندې یو جنډه غوندې لګولي بادبان ورته وایي نو دا کشتۍ والا هغه بادبان لقی راړقی هوا ته مخامخ کوي نو د هغې په ذریعه کشتۍ روانه
بادبانی کشتی ورته وایي. وی هوا د بل طرف نه راله او زمونږ کشتی په مخه کړه نو یو جزیرې ته ورسولو. وی هغه جزیره کې مونږ کوز شو. وی په دې تمو چې دا هوا او دا طوفان ختم شي نو مونږ به بیا د خپله کشتی کې کښېنو واپس به راځو. مدینې منورې ته راتلل. وی چې هغه جزیرې ته ورسېدو وی په هغه جزیره کې یو حیوان غوندې شو هغه سره ملاقات شو. ډېر غټ شو او داسې شو چې د هغه وجود د هغه په ویښتو کې پټو. مونږ ته یې ویښته ښکارېدل او وجود یې نه ښکارېده. وی مونږ ورنږدې شو هغه مونږ نه تپوس وکړو مونږ د هغه نه تپوس وکړه څوک یې مونږ وایو عرب یو. مونږ وی ته څوک یې وی انا الجساس زه جاسوس یم. وی مونږ وی د چا جاسوسي کې وی شاته یو شی ناست دی او ستاسو په انتظار دی او زه خو درته ډېر ناشنا وجیبه ښکارم هغه زما نه زیات ناشنا وجیبه دی او ستاسو انتظار کوي ورشي. وی مونږ چې ورلو یو غټ شی یو غټ سړی او په زنځیرونو تړلی شوی غټ زنځیرونه ورته اچولی شوي او یې ټوپ پی و په هغه زنځیر کې او یو لوی اواز بیا وکړو مونږ به ترې ویرېدو. وی مونږ نه یې تپوس وکړه تاسو څوک یې وی مونږ وی چې مونږ عرب یو. وی بیا رانه تپوس وکړه چې نبي آخر الزمان را پیدا شوی دی که نه. وی مونږ ورته وی چې او را پیدا شوی دی. وی بیا رانه نور تپوسونه وکړل پلانکې علاقه کې چې کوم باغ دی هغه باغ میوه کوي که نه کوي. مونږ وی او میوه خو کوي. وی ان قریب ده چې د دې میوه به وچشي. پلانکې علاقه کې چې کومه چینه ده اوبه پکې شته که نشته. مونږ وی او شته پکې. وی ان قریب ده چې د دې اوبه به م وچشي. وی بیا د نبي علیه السلام متعلق تپوس وکړه چې حالت یې څه دی جنګونه ورسره خلک کوي که نه کوي. مونږ وی او کله د ده غلبوي کله د دشمن غلبوي. وی ښه اخري فتحه به د دې وی دې کې به بیا یو ټوپ و او یو لویه چغه به وواله. وی په زنځیر تړلی شو خو مونږ به ویرېدو. وی بیا ترې مونږ تپوس وکړه ته څوک یې؟ وی زه دجال یم او ان قریب ده چې زه به راوځم او په دې دنیا کې ښي طرف ته او ګس طرف ته به زه لوی فساد خورم او ما سره به د سرو زرو د سپینو زرو غرونه چې څوک مې مرسته کوي ملګرتیا کوي هغې له به ورکوم او چې څوک مې ملګرتیا نه کوي هغې له به نه ورکوم. دا خپله واقع ورته ذکر کړه. وی مونږ وی چې ته به کله راوځې؟ وی لږې ورځې پاتې دي. ان قریب څه موده پس در وتو والی. وی په ټوله دنیا به چکر لګوم مګر چې کومه ځمکه توابه ورته وایي توابه یا طیبه هغې ته به نشم تلی او چې کله زه دغه توابې ته او طیبې ته ورنږدې شم وی فرشتې به د هغې څوکۍ کوي نو ماله به مخ بل طرف ته واړئ شام ته. نو شام ته به لاړ شم هلته به ځم. دا قصه تمیم الداری رضی الله عنه نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته وکړه او د دې نه مخکې حضور پاک هم دا واقعه صحابو ته بیان کړې. نو حضور پاک چې د خبره واورېده او صحابه هم واورېدله نو دا خو مخکې نبی علیه السلام بیان کړې وه نو هغې پوه شو. نو حضور پاک خپله کونټۍ مبارکه مدینې منورې د ځمکې له راوبرله. وی هذه توابه هذه طیبه. وی دا هغه توابه او طیبه د مدینه منوره. وی دې به په ټوله دنیا چکر لګی او دې مدینې شریفې ته به نشي داخلېدی. هم منل که نه وی؟ ما تاسو ته د کم دجال قصې چې کړې وې درته ده بیان کړې که نه؟ خبره رښتیا ده او که نه ده؟ وی چې مدینې شریفې ته دا دجال را نږدې شي نو فرشتې به وله مخ شام ته ورواړئ نو دی به شام ته لاړ شي. نو په شام کې به عیسی علیه السلام د اسمان نه راکو شوي نو هغه به لږی شي او دا دجال به مړ کړي. نو مدینه منوره هغه ځمکه درونو چې دجال مدینې شریفې ته نشي داخلی دی.
وبا مدینه منوره ته نشي داخلی دی. وبا داسې بیماری ده چې راشي نو ډېر خلک په یو ځل مړه شي، دا مدینه شریفې ته نشي داخلی دی. او مدینه منوره د الله د رحمتونو د برکتونو ځای دی.